باران نری نری وریږي او زړه می کیږي چې درته باران لک شانتي لمحات خو يم او روان چرته يم یره مرګری خو پکې ته ټایم هم داسې نازک وو. سودیز بھائی او اعزاز بھائی نن برډے پروگرام دی او اسپیشل انویټیشن کړی دی خا مخا برازي او غیله ور روانه ان شاء الله او دا شارټس وګوري په لار باندې باران دی چې وریږي او نری نری ساړه می کیږي غیله ور روان یو. صفت بھائی ہم سر فری موقع ماندے صفت بھائی تاتم ہر گلے کو یار خوشحال ہو سے صفت بھائی سوکھ دے صفت بھائی زماں کلاس پھیلو دیکھا ڈیر زبردست انسان دے خورا جا چھ باہر ہی وقت رکھ لو باہر تلے وہ بیا راگ لو پی جنگلوں نہ لگ لگ ہوتے ہو وہ یاداشت رہتا زش ہو خبر اتر مکڑے گپ شپ مولا بولو نو مونگ پنزم کی وہ زیو کلاس کی نو ڈیر خمزا ہوا حاجی گران کو تن کو رو رسید مرگری ٹھول راجا مدی دا اعزاز کزن دے زما سودیز بھائی دام درور نک زما کم نہ دے او راغلی یو ٹھول مرگری پا گیدرنگ ماندی راغلی دی ویدل تبکا پی شپی لگاو او دا کیک تیم چی کٹنگو شی انتظار زما مرد فلا کیو بزی رازی او دا دی نور مرگرو ہم زی رازی نو کٹنگو کو چا پتا کی درجانا بیا راغم یار او بیا راغلم Thank you.
کوم زیر راغلی والا صدر صدر تو بالا ماړې تو صدر صدر ای پاګاډي د ماجو خېلو ګړي او دا ترجن د سپینګر سپینګر ریمینګ د چا دې ستاره کوم زیره دا ستاره کوم دې ها ست سليمان خېلو ستاره کوم زیره دا بوزو غوي ستاره کوم زیره سليمان خېلو دې کته ایسا پر هو به ځانې کرا بڑا بڑا بیرے ما بڑا بیرے انوں دے سرے یوسف خان ماشاءاللہ پروگرام ډیر خوش ہو او فاړه کم کو امال تاسو سره خبرې مشارک کو اعزاز بھائی سودیز بھائی برڈے وا الگ برڈے ڈیڈ مبارک شاہ ڈیر زیادہ او نور مرگری حسن اللہ بھائی رقافت بھائی مناس ٹول مرگری لاڑ او بس مونگ بہم دے دیجنے تک کو خات خوشحال پا ٹول سے بس چکم ہو دی کنا بس چکم ہو دی شوی بیا کنا را بیخی کی بیا نو زوروانی واپسی کو بس چیس کو او دلہ پامانی